بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات وجوابات دا مبارك نشست الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر شروكو والله سبحانه وتعالى لي من طول تا دين دا يزدك لتوفيق راك والله سبحانه وتعالى دي من طول تا بدين باندي دا عملك ولتوفيق راك. أولاني سؤال بدي نشست كي أغا يورور كلا دي چه نن سبا دا دي بازو تاريخي واقعاتو پلمون جور شوي دي او درشان د بازو صحابه کرامو مبارک لکه فتح مکی د واقع دی برک یو فلم دی، درشان د بدر او د احد او د خندق او د نور غزاګانی چی دی. نو زما دی یو کسر اختلاف راغه په دې مسله باندې، ما وته چې دا ندی جایز وی اغوی چی دا جایز دی زکر چی پا دی که مصلحت تی او دا اسلام تاریخ رخ کارکول لی او دا اسلام دا دعوت مخیط بوه دی. نوی تاسو پا که سوائی الجواب، صحابه کرام آغا انسانان دی چی اللہ سبحانه وتعالی اغوی لی اوچت مقام ورکل دی پا وجه دی چی دا اغوی مرگرتیا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سروه او غی لیدل دی، پا غی ایمان روڑ دی، پا غی ایمان سر مرشوی دی، بیاد پیغمبری هر قسم دفاع کری دا مالونا، نفسونا، بچی، اولاد، دنیا دا هر سی قربان کری و پا غی باندی، بلکه زانی خوری کری و دا اللہ پا لارکی. نو زکا دا دا مسلمان عقیده دا دا مسلمان چی پا دی امت کی غور انسانان غی صحابه کرام دی، بلکه دا پیغمبرانو نباد غور انسانان غز منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ملگری. او اللہ رب العزت با قرآن کی دا دی خلقو صفت کرے محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا يبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. اللہ دوی سپت کرے چی دا ملگری زمان دا پیغمبر دی پا کفارو باندی سختی پا خپلو کدر نرم دی، او دوی پا رکو کی یا پا سجدہ کی دا اللہ پا بندگی کی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دوی سپت کرے دا پا صحیح بخاری پا صحیح مسلم کی دا حدیث تے خیر امتی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، غور خلق چی ده غور پیڑی پا پیڑو که آغا ده کم چی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زما ده ده، یعنی کم کچی صحابه کرام چی او بید آغی نباد او بید آغی نباد. بلکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آغا خلقو بانی لعنت ویلے کم خلق چی پا صحابه کرام پوری خان دی. شیخ البانی رحم اللہ پا سلسلہ صحیحه که ده حدیث روڑے من سب اصحابی فعليه لعنت الله والملائكة والناس اجمعین. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سوک چی زمان پا ملگرو پا سبتی ردی وی پا دوی پوری خان دی پا دوی پوری طوغی کی پا غبانی دا اللہ لعنت تے و دا ملائکو دا طول انسانانو. نو دا خدا غوی غم مقام دے رضی اللہ عنہم و رضو عن اللہ دا غوی نرازی و غوی دا اللہ نرازی و بلا دا اللہ دا دنیا چان کرو اللہ دا انسانان چان کرو نو دغی پکی اوچت خلق غور کرو دا پیغمبر دا مرگرتیا دا پارا او کد دوی نا غور وی نو اغبی والا ملگری کرو کد دوی نا غور وی اغبی ملگری کرو خود دوی نا غور نو دا دوی نا غور اغا نو زکر اکثر دی ملگرو دا خبر کم دا هر مسلمان پزلکی دا رزی چیزا پا آغا دور کیوئے دا هر مسلمان ارمان تی خدای دا ساتی چی منگ دا دی حق دار نو چی پا آغا دور کیوئے
دغه لپاره یو مضبوط ایمان په کارو د غر په شان لکه څنګه چې د صحابه کرام ایمانونو بیرزو دی دې مسلې له چې نن سبا چې فلمونه جوړ شوي د دوی مبارکي د دوی مبارکي چې کوم فلمونه جوړ شوي دي د ټکراو خوري د هغه مقام سره کوم مقام چې الله سبحانه وتعالی صحابه کرام له ورکړی وجدا دا سړی څنګه ټکراو خوري او څنګه دا حرام شو نقصان به کې دا وجدا دا اولنی خبره چې دا په صحابه کرام پورې استهزاء او سخریه ده دا فلمونه جوړول او باغی کی شاته درز درز لگی دلی او سازونه او سندری بکی لگی دلی دوی ما خبر داده سوک چی دا صحابی دا رول دا کئی دم یو دمی نو پا بل پیلم کی دی دا عشق خبری کئی پا دی پیلم کی در زن صحابی جوڑ کلی اینا کم عقل دا منی دا دا کم زی اگا اسلام دے و دین دے چی یو طرف تا دم توب کوا دے جنکو سر گڑی گا نشی تماشی کوا بل طرف تا بید بلال رضی اللہ عن اگا کردار دا کوا پا یو پیلم کی نس خبر شو یو طرف تا زیناگانی کوا بل طرف تا دا عمر بن خطاب رضی اللہ عن کردار دا کوا دوی ما خبر دا شو دری ما دا چی دا سوک چی دا پلمونو دا ڈرامی جوڑی دا دا گره دا مقصد نیشتی چی دین زورور شی خلکو دا تاریخ پتا ہو لیکی دی مطلب سرے پیسی گتل تو پیسو سرے کرده دیز خلق دی چی دا اسلام دا پارا تاری لیگی دا پلمونو جوڑی بلا خبره که اسلام چی دی که دیر حر سدی خوب دی که با لازم دروغ و دوکا و دا ببکی لازم ببکی دروغ و دوکا بلا خبره دا صحابه کرامو اغشان و مقام کمولی دا مسلمانانو پزرونو کی لکه اوز دا یوسف علیہ السلام قصه براوالو پیغمبرانو پسیم دا جل شوی طول یو حکم دا طول حرام دی دا دی پلمونو کتا دا دی خرسول دا دی نشرول دا طول حرام دی یوسف علیہ السلام یو پلم که قصه کی راوست دا یوسف علیہ السلام دی یوسف علیہ السلام دیسی وو سنگ چی دوی راوستے نا خوستا پس رکی و نقشہ پرے وطا وستی کلم دی یوسف علیہ السلام تذکر کی تا تب دا پیلم اگر دم خبیص رائے دی مخیطا لگی چی دا غی تصور خوستا ذہن کی کیا ناس کرد بیا بل نقصان پکی دارے چی پا دی کبا لازم پس صحابہ کرام پسی بدر دوی لکی پا اسلام پسی وی لکی لگا اسی ہو ڈرامے جو رکھلے دے پیلم جو رکھلے دے بدر ببارک جنگ بدر نو بائی کی بھئی اسڑی چاہ غب دا بجہل کردار دا کئی مسلمانوں تو بکنزری کئی آ کردار خوبا دا کئی کن وی بجہل چی دے پلانی صحابی تا کنزری اکڑی یہ پیغمبر تو اکڑی یہ اسلام تو کی دیم دلتا کئی دیم دلتا کئی دا مزاق نشو پی اسلام پوری دا توی کول نشو پی اسلام پوری دی کسی زرب برابر شک نیسی جی طول حرام تی بیدا خبری چی کردی چی دی که مصلحت تی اول خود دی که مصلحت نیشتی خوبیام دی شریط یو قانون یاد ساتی وی چی کل مصلحت راشی او مفسد راشی یعنی پی یو کار که فساد امشتی پی یو کار که مصلحت امشتی نو توس دیزی که اگر چی مصلحت دیر دی که مفسد دیر دی فساد دیر دی که مصلحت دیر دی فساد دیر دی ایدرا سب افرید کبیل پرست دے کس تا خبر صحیح شی چی دے کی سن اسا مسلحت شتی مو خواہی چی دے زرہ برابر مسلحت بکنی شتی وکو شیم نبی دا قانون تطبیق کچراز گورو چی دے که مسلحت دیر دے که دے که فساد دیر دے فساد دیر چی فساد دیر دے دل اصلا کار نارواشو او ما با دی منز کیوی دقشان دے پیغمبرانو دا و بارا کی جکم پیلمون جو کھڑی دم ناروا جی طول ناروا جی ما شمانانو تے قیسی جوڑی کلی دی دا کارٹون پا شکل کی دا یوب علیہ السلام قیسا ہو دا یوسف علیہ السلام قیسا ہے لیکن تا سو زمان دا ما شمانانو پا ذہن کی دا وسن کی نوی چا یوب علیہ السلام دا دی کارٹون پا شانو کم چی دی کارٹون کی دی پیلم کی دی کتر ما شمانانو تربیت کول غاڑی یو عام قیسا جوڑا کا یو عام قیسا جوڑا کا که دیر حیرستی ہمتا سزیوی جتور دا پیسو گٹلو معاملہ دا
استهزاء د سخريه د بده اوچتو خلکو پور او باو بوري خندا کو منګې د دې امتيانو عام امتيانو د پاره نه منو د دې امامانو د پاره نه منو علماو د پاره نه منو نو څنګه به د صحابه کرامو د پیغمبرانو د پاره منو نو دا ټول کارونه سي د ناروا دي او په اسلام پورې سخريه دي او قسمه والعياذ بالله.